د افغانستان چینل درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خبر اوسئ په جلال آباد ښار کې اختریزو میوه باندې او اختریزو تیاریو باندې ته ویډیو جوړو په دې هیله چې تر وروستیو شیبو راسره پاتې شئ او زموږ ویډیو مو د پاملرنې وړ وګرځي ستاسو ملتیا خورا زیاته مهمه ده Thank you.
Open the door.
دوستانو لطاسه ډیر زیاته مننه چې زموږ ویډیو مو وکړه ته چینل په خیر سره سبسکرایب کړی چې تازه ویډیوګانې درته راشي په سپیشلی رام مسپار والا مو مالشه.